جی السلام علیکم سعادت خبرې کوم او دا چې زه کوم ځای ته ولاړ یم دې ته شپټ بو شوی دا په مغربي لندن کې دی او نن د دې بوډا 68 برډې دا یعنی 68 کاله د ما چې کوم دی نو کلیزه ده او شاید چې زه په پښتنو کې اوله بوډا یم د 68 کالو چې زه بلاګینګ کوم او بلاګینګ هغه دی چې هغه کم په ډسک باندې ناسي او فلسفه وایي سیاسي خبرې کوي دغه هغه نه ٹریولنگ بلاگر دا مشکل کاری ملک نن امبز په 1100 سټیشنو کې د لندن وګرځیدم او کتا پورتا او دې ځای کې تر اوره سیدم نن ووم ځینې اړتیا لنو دغه نو ما ویچار زو تاسو ته دا دغه خیم شیر دا دغه دا چې کوم دی دلته وي ویست فیلډ دلته سب پروګرام دی دغه دی دغه دی نو دلته ډیر د رش دی دغه دی هغه ځینې خلک یو دوه کسان د سر ملګري دي هغو نه مخکې لاړه دلته ستا خیمه چیره داسې دی دته ویست فیلډ او دلته څه دا اخترن څه پروګرام دی هغه ما ته میلاو شو چې به هغه تاسو ته ریکارډ کوم دغې به یو بیل دغه تاسو ته کوم خو داسې کوم دی چې تاسو ته ویست فیلډ یو ویست فیلډ دوه دي په لندن کې یو ویست فیلډ سټیټ پټ دی یو ویست فیلډ چې کوم دی نو شپټ بوش دی نو هغه ما سټیټ پټ والا خو ما تاسو ته خوولی خو دا شپټ بوش والا ته پاول ځل دا ویست فیلډ شپټ بوش دی او دا د مغربي لندن کې دا دی سټیټ پټ مشرق لندن کې دی او دا مغربي لندن کې دی نو ما چې تاسو ته دا خو مې چیرې دا سټیټ پټ دی او دا شپټ بوش دی او په شپټ بوش کې دا بیا ویست فیلډ دی دا د ویست فیلډ کې دا شپټ بوش نو دا دغه دی تاسو چې کوم دی راغی او دا ولې ډېر ښکلی ځای دی ډېر مزهدار او ډېر داسې ماډرن شان شعر دی چې دغه نه دی خو ډېر ښکلی شان دی دغه دی ډېر داسې او ډېر داسې بالا دې څه ګرځېدو ډېره مزه راکړه چا خبره داسې ده په دې ځای کې یو د اختر میله هم ده چې کوم دی نو عرفان فیر او بس تاسو ته بیا خیمه چې هغه څنګه دی خو دا زما دعوه ده چې زه په پښتنو کې اولنۍ د 68 کالو بوډا یم چې زه دا کار کوم د دې کوالټي لږه ښه یا ښه نه ښه هغې کې به کېدای شي فرق خو زما د عمر به بل څوک پښتون دا کار نه کوي خاص کر ټریولنګ لاګینګ دا ډېر مشکل کاری دی کې ګرځېدلی تالاو کتا پورتا په دې کې چې کوم دی نو دا کولی نو ټریولنګ بیگ دا ډېر ګڼ کاری او دا زه کوم 68 کالو بس چې کوم دی نو زما په ډېر په دې حساب سره او 68 کالو زما دا ډېر مزدار دی داسې ما زه پاور ځل تر چا خبر دی چې رالم شاید زما خلی ور مخکې راغلی وم 2006 کې زه راغلی وم دلته دا چې کوم دی نو دا دته وي ویست فیلډ او دلته چې کوم دی نو دا ډېر مزدار دی ویست فیلډ شپټ بوش او دا دغه دی چې او سپیل ډیر کړی دی دیکھیے لیکن سائیکلنگ اینڈ ای سکوٹرس آر پروہیبیٹڈ چې د دې اجازت نشته ډېر ښکلی ځای دی ما به چې زه په دې کې تاسو د ځان سره مرګري کوم د دې دا نظاره ډېره مزهداره ده شته خبره ده چې دونه ښکلی چې څه وایم او دا خلک دلته په وړي کې کښېني بیا ډېره مزه کوي دا اوبه راوهیږي دغه کېږي او دا خلک په سورمر کې بیا داسې ډېر مزهدار وي اوس خو د کوټې وریځ ده هغه مزه نشته خو ما چې زه نن تاسو ته شپټ بوش ویستفیلډ وښیم او نن ما برډې ده په خپله باندې من دغه کوم دا ډېر مزدار ځای دی
دلته اي فيستيفال هم دي لقيت مرزم قبل زغت استو خنجرا سد هذه سدتا اف كم زي كده ما خل اغسك ترى داس ده فند ورزيد دير زبردست دای پکې دای پکې د کوم ځای کې دا کړه دا وای دی دا ډېر مزدار دی ډېر کولې دا زبردست دا What is that? Wow! Yeah. And that. Here we go. We have to go to the sea. And we have to go to the sea. That's why. Yeah. So that's it. Yeah. And that's it. That's it. That's it. That's it. And that's it. That's it. Mavi, she's fantastic. She's a good friend. And that's it. That's it. ماتا شي پړو شو پدا ماتا ستا خپل 68 برډي باندې ته مانو اتش په تکاله د کی او پدې به عمر کې زه الحمدلله د خپل الله لك شکر دې زه ګرځم په خپل او روح صحت دې د میډیسن او چې کوم دن بلاګینګ کوم بلاګینګ په بلاګینګ مختلف قسمونه دي او پدې کې چې کوم دن ټریولینګ بلاګینګ د ټولو مشکله کار پدې کې تعالی ګرځې دې او زه دوه تاګه او زه شاید چې په پښتنو کې awareness sare I'm scoring this one posh tada tada gadeu tadi bale khuma aw ya shaba shekh darim ya nem dagwa zunem khabar khum I feel proud thank you very much